بسم الله الرحمن الرحيم. سلام. اوه يليك بهذا سيدي. Primavera. Era. P6. Air points were to the air points to say that is case my name is it is used it is used and project management دا موږ سره څه استعمال کوي پروجیکټ منیجمنت اوس پروجیکټ منیجمنت موږ خپل ډیفاین کوو چې پروجیکټ منیجمنت څه شی وایي دا ډیسپلین of planning and the discipline of planning organizing and controlling controlling of resource to achieve what is the last role of the last role of the season achieve specific goal to مشخص هدف goal ايش تبع هدف goal is called we are not project management او دا بیا څه کې استعمالی موږ سره پرایمویرا پار یو فیلډ کې استعمالی دغه سروې وي سیول انجینیرنګ وي ماینینګ انجینیرنګ وي څه شی وي هغې لپاره استعمالیږي او دې کې موږ پرون وویلې چې دې کې د سیف کولو ضرورت نشته یو کار چې موږ کوو هغه اټومیټیک په پرایمویرا کې سیف کیږي صحیح ده د لنګ اغه ډیفینیشن دی او پلاننګ د مراد ما همدا ده چې مثلا موږ یو کور جوړو اول هغې پلاننګ کوو چې د یو کور جوړو څومره کوټو کور جوړو صحیح ده څو کوټې وي پکې هغې شاید اجن ساحه سروې ته وګوري دا ساحه سره کم دی څومره ځای دی څو کوټو کور پکې راځي نو ځای ته پلاننګ وایي بیا ارګنایزنګ نه مطلب همدا ده چې موږ یو کور لپاره نقشه اچو هغې ځای لی آؤټینګ کوو بیا مټیریل راوړو هغه کور باندې کار شروع کوو صحیح ده او بل دی کنټرولینګ آف ریسورس کنټرولینګ آف ریسورس نه مقصد دا دی چې هر یو کس ته خپل کار وسپارو مثلا یو کار سرویر دی سروې کار دی هغه موږ خپل سرویر ته سپارو نقشه اچول دي ډراینګ کول دي صحیح دی کور نقشه جوړول دي هغه موږ ارکیټیکچر ته ورکړو ارکیټیکټ او ټو اچیو اسپیسیفک ګول ټو اچیو اسپیسیفک ګول نه مطلب دا دی چې موږ یو مشخص هدف ته ورسېږو دلته زموږ هدف څه شی دی کور جوړول دي جوړول
صحیح ده نو دې ته پروجیکټ منیجمنت وایي صحیح ده سو مشکل خو نشته ته پوښتنه اوس را به شمه پرمې درس په زر درو کچھ ریکارډ شي پر خو تاسو زر ویلم ده ته مخ کې راځو لمړی په پرایمرا کې موږ څه کوو یونټ سیټنګ کوو صحیح ده یونټ سیټنګ لپاره موږ راځو ایډیټ ته صحیح ده ایډیټ کې بیا راځو یوزر پریفرنسز ته صحیح ده دې کې موږ سره د لومړی دی یونټ ټایم یونټس والو میشه بچو ٹائم یونٹ صحیح ہے ٹائم یونٹ ہوں گا فرما ویڈیو سے دیکھ کے یونٹ فارمیٹ تھے بل ڈیوریشن فارمیٹ تھے یونٹ فارمیٹ ہوں گا سر پا رہے تو ریسورسز لو پا رہا ریسورسز ہوں سر پرائم ہو رہے کہ سو قسم دی فرن ویڈیو صحیح ہے یا وہ لیبر ہو بل نان لیبر ہو بل مٹیریل لیبر کے مثلا کاریگر ہم رہ جی انجینئر ہم رہ جی تو لیبر جی صحیح ہے اور نان لیبر کی مشین آلات رہ جی ایکسکیویٹر شو ڈوزر شو شاول سو دا ٹول نان لیبر کی رہ جی اور مٹیریل کے مثلا سخت شو سیمنٹ سو سیخ شو دا ٹول دا سو سخت مالی مغا سی دی مواد سی دی دا پو نان مغا کی رہ جی مٹیریل کی رہ جی صحیح دے بیا منگا دا ویلیو چے دا یونٹ آف ٹائم منگا سل پار استعمال ہو چے مثلا منگا سر یو کار کار کی لیبر کار کی صحیح دے لیبر منگ سر دورا جی اتو ساتا کار کی کومن غواړو د لیبر ته پیمنٹ وکړو یعنی پیسې ورکړو په سات باندې پیسې ورکړو نو دلته موږ بیا څه کوو هاور به انتخابو صحیح ده په سات باندې لکه موږ یو مزدور ته یا سل لپاره ورکړو انجینر ته 500 ورکړو نو که په سات باندې موږ غواړو دا پیسې موږ سره هغه سي حساب شي نو موږ دلته هاور انتخاب کوو که چیرته په ورځ باندې پیسې ورکړو نو دې به انتخاب کوو روزمره پیسې ورکړو که په هفته باندې پیسې ورکړو نو بیا به ویک انتخاب صحیح ده نو دا چې دلته موږ انتخاب کړو وروسته موږ دلته هاور انتخاب کړو پروجیکټ کې څومره کار کیږي لیبر پیسې چې موږ ته شمارل کیږي هغه په هاور باندې کاونټ کیږي صحیح ده حسابيږي به ځکه دلته موږ هاور سلیکټ کړی دی او بل دلته لاندې راغلی شو یونټ لیبل شو یونټ لیبل نه مقصد دا دی چې موږ ته د ساتې خو دې سره دی لیبل ولیکل شي کنه مثلا دا اوس موږ سره یو سلیکټ لیکل شي صحیح ده اوس موږ ته معلومه دي چې یو سلیکټ شي دی که چېرته موږ دا ٹیک مارک نو دم سره ایچ راو مطلب ایچ شو یو سره سات او دلتا سب یونټ لاندې کلی منټس دا چې موږ کو دې سره بد ټیم بیا کولی کر شي هغه سره خپل لغ را دي علامه را دي ایم او سره دي او بل ډیسیمل دې ډیسیمل نو مقصد دا چې دا منټ نه بعد چې اشاره لګیږي دینه بعد یو صفر راشي اشاره نو ورستا که دوه راشي که یو دې مرادي صحیح ده دا موږ دې دې نه سلیکټ کوي بل ډیوریشن فارمیټ ډیوریشن فارمیټ ته مقصد دا دی چې موږ یو کار کوو را دي یو اکټیویټي کوو صحیح ده هغه ډیوریشن د موږ سره په ورځو کې خو درشي مثلا سروې ده ته دې یو ځې سروې کې دا سروې چې موږ کوو مثلا دا سروې موږ په دوه ورځو کې وکړو دا دې موږ ته خو درشي په پروجیکټ کې دا سروې موږ په دوه ورځو کې ختم کړه که په اته سره ساتونو په ختم کړه که غواړو چې په ورځو کې راته وښودل شي نو موږ به ډې انتخاب کړو د دوه ورځې او که چېرته په ساعتونو کې وښو نو بیا موږ کلی کې سي اته څلوېښت ساعته مې خوام شو ولې اته څلوېښت ساعته صحیح دی نو دلته موږ ډې انتخاب کړو صرف اسانتیا لپاره بیا دلته شو ډیوریشن لیبل دلته به ډې ورسره وښودل شي وګورئ 10 days صحیح دی او که موږ وایو چې یو کار لکه موږ سره خلاصو لس ورځې او دوه ساعتونو کې نو چې دا موږ ټیک مارک چار سو سات ایو دلتا ہو بیا لکل کی گئی ورسا 10 days and 1 hour صحیح دے دا decimal دلتا مغا دے سی ورسا دی یو سفر راشی اشاری نا دو دی راشی ایت دی مرا دی صحیح دے بل unit and time format unit and time format نا دلتا لکلی resource unit time can be shown as a percentage or as a unit per duration دینا مقصد دا دے سی مونگا یو رجی کار وکو
دا کار د موږ ته په فیصدې باندې وښودل شي او که په ساعتونو باندې لکه معمولا یو کار مزدور چې کار کوي ورځې اته ساعته کار کوي نو دا اته ساعته کار چې وشو موږ ته دې وښودل شي دا چې ایټ اور پر ډے دې وښودل شي که فیصدې ته واړی 50% یا 50% کار نور ورځې وشو نو تا د څه رقم پراجیکټ کې دمګه شو نو دغه نه به تاسو انتخاب صحیح دی ډېر کوم مشکل نشته مخکې ځو ډېر څه مشکل وایم صحیح دی ډېر خو ازان اسانه خبره ده دا خو موبایلونو کې وي چې دا ډېټ موږ ته په پرمیرا کې را دي تاریخ لیکل کېږي دې کې د اول من شو سي بیا د ډې شو سي بیا د ایر شو سي که اول د ډې شو سي بیا د من بیا ایر همداسې لاندې نو دا خو معمولا اول ډېټ بیا من چې بیا ایر صحیح دی بیا دې خواته آپشن ته راځو آپشن کې لیکلې دي فور ډیجټ ایئر فور ډیجټ ایئر نه مطلب دا دی دلته لاندې راشي وګورې 19116 لیکلې دي نولسم د اولې میاشتې شپاړس یعنی 2014 موږ وایو چې 2014 زموږ سره پوره ولیکل شي نو دا چې ټیک مارک کړو موږ سره ولیکي 19 د اولې 2014 پوره لیکل کېږي صحیح دی که چېرته دا ټیک مارک نه وي نو صرف شپاړس به لیکل کېږي بل منت نیم منت نیم دې موږ سره یو ولیکل شي که جنوري دې ولیکل شي منګا جنوري دی ولیکل شي ټیک مارک کو دا په جنوري غل جی ان شارټ کټ یای سي او بل لیډینګ زیرو نو مقصد دا دی چې لسو نه لاندې کوم غوي نمبر یې غنه مخکې چې زیرو ولیکل شي کنه په چرته موږ دا لیډینګ زیرو باندې ټیک مارک کو نو وګوره زیرو ون لیکل شوی دی که ټیک مارک مری کو ډایرکټ بون یو صرف ون ولیکل شوی وي صحیح دی پر سپریټر دی چې ورځ د میاشتې نه په څه هغه کې هغه سپریټ شي جدا دی سي په ډاټ باندې دې جدا سي او که په داسې سلیش باندې دې جدا سي صحیح دی بل ټایم دی د ټایم چې موږ سره پرامیورا کې خودل کېږي په 2 ساعتونو کې دې خودل شي یا 4 ساعتونو کې لکه 11 یو بجه 11 څوارلس داسې دغه نه تاسو انتخابه دي یا ورته وایي چې ډاټ شورټ ټایم هېڅ ټایم راته مه خو صحیح دی بل راځو کرنسي ته کرنسي څه لپاره اس کېږي مګر موږ چې پروجیکټ کې کار کوو نه دی پروژه چې څومره مصرف وي که نه هغه موږ راوباسو که نه د دې سروې نه څومره پیسې راځي اکسکویشن نه څومره راځي دا ټولې پیسې جنو کېږي اخر کې راوځي د یو پروجیکټ باندې پروژې باندې دومره مصرف راځي موږ وایي دا مصرف دې موږ ته په ډالر وښودل شي کیرو باندې دې وښودل شي افغانۍ باندې کلدارو باندې دا ټول دلته دغه نه موږ سلیکټ کوو په پرامیورا کې موږ پرون ویلو چې افغانۍ او کلدارې نشته دا به موږ خپله ایډیټ کوو په کې نو د دې لپاره موږ څه کوو دا به کلوز کو را به شو اډمین ته صحیح دی اډمین کې به راشو کرنسیز ته کرنسیز کې به ایډ کلک کو ایډ مو کلک کو دلته وګوره دا نوی غره دلته موږ ابزرویشن ورته وایي آی ڈی افغانۍ آی ڈی لکه دی لکه چې دی اے ایف جی صحیح دی دلته پوره نوم ولیکو اے ایف جی ایچ اے این آی صحیح دی افغانی صحیح دی او سمبول اے ایف جی اے ایف جی صحیح دی دلته پرون ما تاسو ته ویلو چې یو به په 150 او توام صحیح دی خو ډایرکټ هم نه کوي یو ډالر نه موږ څو جوړیږي 50 افغانۍ او ډایرکټ 50 افغانۍ دلته دي صحیح دی دا موږ ولیکل دا به کلوز کړو سیف کول ضرورت نشته دغه نه هم کوي سو دلته بیا دلته وګورئ ما خبره دلته هم کوي که نه چې دا سمبول موږ سره په ډاټ باندې جدا شي که په دبل کامه باندې صحیح دی موږ دغه نه نوم ورکړو که نه کوی چې دلته جنرل کې هم ورکړو دلته موږ افغاني دلته ولیکل کوی چې دلته لاندې هم ولیکو دلته صحیح دی دا وګوره سمبول هم راغلی او بل نمبر آف ډیسیمل دا مغلی چې 50 افغاني وروسته 100 ډیسیمل راسي 2 راسي یا دسمه راځي صحیح دی دا یې دې پاره کلوز کو دا ډایرکټ سیف بیا راځو ایډیټ ته یوزر پریفرنسز ته اوس دغه نه موږ څه کوو افغانۍ سلیکټ کوو صحیح دی لاندې به راشو دا وګوره افغانۍ صحیح دی دا سلیکټ مخاطب صحیح دی سمبول دی دا چې سلیکټ به شي بیا دلته وایي شو کرنسي سمبول د کرنسي سمبول درته وښوم که نه اے ایف جی موږ ته یې وښوده که چې دا نه وي بیا پته نه لګي دا افغانۍ دي کلدارې ډالر دي څه دي موږ دا موږ ته وښوه او شو ډیسیمل ډیجټ مګر شو ډیسیمل ډیجټ یا اشاري نه وروسته ډیسیمل درته شو کې که نه موږ وایي زه دا هم شو صحیح دی نو دا موږ سره اوس موږ چې پروجیکټ جوړو دا ټول به موږ سره په څه شي کې جمع کېږي پیسې به څه کې جمع کېږي افغانۍ افغانۍ په پروژې باندې څومره مصرف راځي صحیح دی دا
تاسو ټول په افغانۍ وکړي بل راځي ایمیل ته ایمیل پرمو ته چې موږ په دغه دومره سره کار نشته دی ایمیل سره مثلا کې یو غټ پروژه ته کار کوم کنه یو غټ پروژه ته لاړ تاسو غره کې یو څومره پروژه ته کار کوي یو ټول کار هغه سره سرور سره کنیکټ کی سرور دی انټرنیټ یو غره لوی شبکه نه سي نو که هغه سره موږ کنیکټو دلته به سرور آی ډی لیکو موږ صحیح دی او لاندې به خپل آی ډی لیک بس دا به تاسو ډایرکټ سرور سره کنیکټ تاسو کار به کوي او سرور به کوي صحیح دی او بل راځو اسسټنټ سره اسسټنټ سره لپاره یو کیږي وډ یو لایک ټو شو ویزر وین ایڈنگ نیو ایکټیویټی اور ریسورسز مطلب دا دی وای ته غواړې چې کله موږ یو ایکټیویټی یا ریسورس اډ کوو تا ته یو بل ونډو کولاو شي خلاصه شي یا ډایرکټ ریسورس دلته ایډ شي د ونډو مخ خلاصېږي که چېرته موږ دا ټیک مارک کړی وي صحیح دی نو اوس موږ راځو یو ریسورس اډ کوو دا د ریسورس سمبول دی صحیح دی ریسورس دلته هم شته دی پروجیکټ هم شته دی بیا دلته هم شته نو اول موږ راځو څه کوو دغه دی نښه دی ریسورس اوس موږ ریسورس وویلو لیک کور باندې صحیح دی دلته راځو بس اوس موږ دا ایډ کوو دا پلس نښه چې دی ایډ مطلب دی اضافه کول دلته یو ریسورس ایډ کوو ریسورس پلس ته معلومېږي چې هغه دی په پرایمورا کې درې قسمه دي ته ریسورس ایډ کوي مټیریل هم ایډ کوي شي که چېرته مټیریل ضرورت وي مټیریل به ایډ کوي لیبر ضرورت وي لیبر به ایډ کوي او که نان لیبر ضرورت وي ماشین آلات هغه به ایډ کوي نو ریسورس کوم څه درې قسمه دي اوس مثلا موږ دلته لیبر ایډ کوو صحیح یا انجینر ایډ کوو نو دلته به آی ډی ولیکو مثلا لیبر لینڈ آی ڈی ایل اے آر صحیح دی دلته پورا لیبر ولیکو او بیا نیکسٹ میں تو دا ورس تا وایو صرف تا ته زم ګورم سره اوس لیبر اٹکو دا سی بل ونډو فلاش شم سره دا دا ونډو دا سی دی موږ تا وای دا ونډو کولاو شي کنه که چرته موږ دا ټیک مارک کړو نو دا ونډو موږ سره راځ زه ته دا ونډو زما راځي موږ سره سی یو ریسورس ډاٹ کوم ډایرکټ دی اٹکیږي زما ټایم دی مو وست کوي سی دی ټایم دی مو مصرف کوي دلته راشو ایډیټ ته یوزر پرفرنسز ته که چېرته دا موږ لرې کړو اوس موږ راشو یو ریسورس ایډ دا وګوره ډایرکټ ایډ صحیح دی که چېرته تا لیبر په کار وي نو دلته به لیبر ولیکې که نه ایل اے به دلته به شارټ کټ ولیکې دلته پورا لیبر ولیکې لیبر صحیح دی نو دا موږ سره ایډ صحیح دی بل څه شی ده پکې دا یوز نیو ایکٹیویٹی ویزر ایکٹیویٹی کدام نہ ٹک مارک کرے وی دا ایکٹیویٹی سم بول دے صحیح دے دا اوپر سے کلک لگ کو پلے رکھ پلے طریقے ایکٹیویٹی اس میں سے ایکٹیویٹی میں تو ایکٹیویٹی میں مقصد فعالیت تے کنا لگے او سڑے سے سروے کرے تے کنا سروے تے ایڈ کرے دا ایکٹیویٹی دے ایکسکیویشن دا ایکٹیویٹی دے کار تے کرے کنا نو دا گورا تے ایڈ کرے اس دل تم نے ایڈ کو دے دا موږ سره بیا یو ونډو کولاو شو خلاصه شوه موږ چې نه دا ونډو د موږ سره مه خلاصېږي ډایرکټ دې راځي صحیح دی نو بیا دا یو د پرفرنس ته راځو دې نه دا ټیک مارک یا پکړو نو بیا موږ سره ډایرکټ خلاصېږي هغه د ونډو بنه راځي بله ونډو صحیح دی بل څه دی اپلیکیشن دی اپلیکیشن څه لپاره استعمالېږي اپلیکیشن سټارټ اپ ونډو څه وخت چې موږ پرایمویرا خلاصو صحیح دی موږ وایو چې زمونږ پرایمویرا خلاصو ډایرکټ د ایکټیویټی ته لاړ شو دا ایکټیویټی دی صحیح دی کارونه دي پلاسټنګ دی فلورنګ دی دا ډورنګ فکسنګ دی که نه پینټنګ دی ټایلس دی دا ټول ایکټیویټیانې دي موږ وایو چې نه موږ سره چېرته لاړ شي لاړ شي ریسورسز ته لاړ شي صحیح دی دا موږ ریسورسز کړو دا که اوس موږ کلوز کړو پرایمورام ټول پلس کو صحیح بند یس اوس بیا راځو پرایمورا اوپن کړو دا به ډایرکټ ریسورسز ته ایکټیویټی ته ونی Thank you.
دا وګوره ډایرکټ موږ سره ریسورس ته راو صحیح ده دا ریسورس صحیح ده که نه مخکې به چېرته راتلو دلته به راتلو اکټیویټیز ګوره دا دیدي ته به راتلو دې پاڼې دې پاڼې ته مخکې راتلو صحیح ده اوس ریسورس ته راو بل پرون دا ویل که نه شو د ایشو نیویګیټر ډایلاګ اټ سټارټ اپ او شو د ویلکم ډایلاګ اټ سټارټ اپ دا پرون موږ ویلو که دا چېرته موږ ټیک مارک صحیح دی پرایمیورا بیا بند کړو کلوز یې کړو موږ سره یو باکس غوندې راځي نو چې غواړو وی غواړو د دې ویډیو کې راځي نو صحیح دی وګوره اوس موږ دا ټیک مارک نه صحیح دی دا اوس موږ کلوز موږ چې اوس پرایمیورا اوپن کړو نو سب یو باکس غوندې راځي کې به یو لیکلی وي چې تا لاسټ کوم یو پروجیکټ کولا کړی دا واپس اوپن کړو که ایگزیسٹنگ پروجیکٹ ہے اوپن کو کہ نیو پروجیکٹ اوپن کو دا برابر دی مسر سی دے اپشن ہی بولا کہ چرتا دے پاس خلاص کرے لاست ایگزیسٹنس تیار کو تم جوړ شي ویل کنه کول ته ور دي څو پروجیکټ دي او لاست ک کوم څو وخت کې موږ پرمایورا کلوز اولا کوم پروجیکټ مو تیار کړی او پن کړی او پروجیکټ ته دا اوکی ته خلاص کړی او مغی ته لاړ صحیح دی پاسورڈ سره لپاره چې شي پاره استعمالېږي مثلا موږ چې پرایمیورا جوړول هغه ته موږ پاسورڈ ورکو ورکې صحیح لکه اے بی سی 1 2 3 موږ کړو موږ دا پاسورڈ موږ چینجو تغیر ورکو دې پاسورڈ چې کوم وخت موږ جوړ کړو نو دلته موږ نیو پروجیکټ نیو پاسورڈ هغه کو دلته بیا کنفرم وایو نو چې دا وکی کو دا موږ سره بیا یو نوی اوس کومه کړم ځکه دا ته لیکي موږ سره بیا یو نوی پاسورڈ واخلې دا نو سوا کیسه موږ پرایمیورا خلاصو موږ نه پاسورڈ وګورو صحیح ده سو مشکل پنی شدی دی پوش او دلانی سی دا اولوس تاخیر کی ویچ کلم نو پراجیکٹ کلاس کو دکتا دا اوس دا دی کی نی استعمالی سی دی مخ کی زو سی دی من سکو منگا یو پروژه جورا کمپنی جورا سی دی سی دی دا سی بو بخوا دا بو سٹاپ کو زر سر اتویم سی منگا مخ کارتی شیئر کو سی دی